په انتظار یم نیټې د چا راتلو شمارمه دا چې ماشوم غوندې ډنګ بنګ په دروازه کې پروت یم د بېوسۍ مثال مې مه غواړه باچا سړیه سختو چیلو کې هم د مور په لوپټه کې پروت یم مننه لالای سور په وینو خاورو منځ ته وسپارلو د کور په وره کې لا خور په انتظار پرته ده روحاني صاحب غزل مطلع ده چې له هجر لمر دی صبر بیرې په سایه کې پروت یم له هجر لمر دی صبر بیرې په سایه کې پروت یم زه د خلیل غوندې اورونو باغیچه کې پروت یم او ما به له خدای نه په سوالونو دعاګانو غواړې زه د انار غوندې په یوه نیمه دانه کې پروت یم مننه ما به له خدای نه په سوالونو دعاګانو غواړې زه د انار غوندې په یوه نیمه دانه کې پروت یم او دا مینه ناک نه یم که څه وجه به وي ملګرو دا مینه ناک نه یم که څه وجه به وي ملګرو دا چې بې یاره د خوبانو خاریه کې پروت یم شعر دا روحاني صاحب په انتظار یمه نیټې د چا راتلو شمارمه په انتظار یمه نیټې د چا راتلو شمارمه دا چې ماشوم غوندې ړنګ بنګ په دروازه کې پروت یم له ما نه مه اخله وعدې په ځان اختیار نه لرم له ما نه مه اخله وعدې په ځان اختیار نه لرم زه د سل ژبو غوندې ځای په ځای کیسه کې پروت یم مننه له ما نه مه اخله وعدې په ځان اختیار نه لرم زه د سل ژبو غوندې ځای په ځای کیسه کې پروت یم روحاني صاحب بیت ته د بېوسۍ مثال مې مه غواړه باچا سړیه د بېوسۍ مثال مې مه غواړه باچا سړیه سختو چیلو کې هم د مور په لوپټه کې پروت یم مقطع ده یو خوا غربت بل مهنګایي ده کټخیل مخلصه یو خوا غربت بل مهنګایي ده کټخیل مخلصه د کلی خان سره زه ډیر ځای په کیمرا کې پروت یم د کلی خان سره زه ډیر ځای په کیمرا کې پروت یم بل غزل ده چې زما د ژوند هر لمحه په سره انګار پرته ده زما د ژوند هر لمحه په سره انګار پرته ده قسم چې خپله نظریه را باندې بار پرته ده په لوړ کمر باندې د ستا په نامه چیغې وهم په لوړ کمر باندې د ستا په نامه چیغې وهم تر پورې غره پورې سره وینه د په لار پرته ده لالای سور په وینو خاورو منځ ته وسپارلو او ما نه وعدې د پښتنې ژبې بس مه اخله ما نه وعدې د پښتنې ژبې بس مه اخله په ځان پوهېږم چې مې ژوند نیټه په شمار پرته ده او زه چیغې نه وهم چې وخت راشي نو ښکل به دې کړم زه چیغې نه وهم چې وخت راشي نو ښکل به دې کړم چرته زه چیغې نه وهم چې وخت راشي نو ښکل به دې کړم جذبه د مینې مې لا زړه کې په قرار پرته ده او د مخ اصلي رنګه د خدای زده تښتېدلې ښکاري د مخ اصلي رنګه د خدای زده تښتېدلې ښکاري ستا په هتیار معصومه وینه په قطار پرته ده او ښکاري جانان مې بیا دې خاورې ته لبیک ویلي ښکاري جانان مې بیا دې خاورې ته لبیک ویلي مخلص مولا ګوره بیا ویره په ټول ښار پرته ده مخلص مولا ګوره بیا ویره په ټول ښار پرته ده یو بل غزل به ته ووایم چې لا خو مې ګرځي په جاندار وجود کې ګرمه وینه لا خو مې ګرځي په جاندار وجود کې ګرمه وینه زه به وړم ځان سره تردار وجود کې ګرمه وینه او ملګری ما خبره و لا خو احساس زی او راضی ملګری ما خبره و لا خو احساس زی او راضی لا خو روانه د سالار وجود کې ګرمه وینه او د کلی پیغلې په سرو وینو خالونه شدوي د کلی پیغلې په سرو وینو خالونه شدوي زخمی طالب راوړه بیدار وجود چې ګرمه وینه او دا به د چا جانان شهید د چا لالا شهید و بهیدل نن په لار وجود چې ګرمه وینه او هغه لمحه هغه سلګۍ مې لا په سترګو کې دي
هغه لمحه هغه سلګۍ مې لا په سترګو کې دي چې تار تار راتله نگار وجود چې ګرمه وینه او مخلص مولا یوې خماري ځوانۍ خوړلی یمه مخلص مولا یوې خماري ځوانۍ خوړلی یمه ځکه خمار لرم خمار وجود چې ګرمه وینه ځکه خمار لرم خمار وجود چې ګرمه وینه